السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. پښتنو ورونو خويندو سلامونه او نیکی هیله مې قبول کړئ. ډېر سره شوی مې خبر حال د ایکسل د ټریننګ می جاری ساتلې ده. نو دوستانو په نننی د ټیوټوریال چې کوم دی نه کلاس چې کوم دی په دې کې تاسو څو نور فارمولې خېما چې ما دلته لیکلي دي او تاسو هم چې کوم فارمولې دي. یو د رینګ فارمولا، یو د نیټورک ډیز فارمولا، یو د ناو، یو د ټوډے. څلور فارمولې د نن په دې کلاس کې خېم. اول به خبرو کو پر رینک باندې. رینک چې کوم دی دا ورکی رینکینګ، یعنی یو پوزیشن ورکی. صحیح ده. مثال درته زړه کوم چې سکول له باغ کې یو سټوډنټان دی ولکان دي کنه، هغه کې ورورا یو چا A ګریډ واوسو، چا B ګریډ واوسو، چا A1 واوسو، C ګریډ واوسو. مارکس پکې ورورا هغه چې کوم دی لګا مطلب هغه پرسنټیج چا چې کوم دی 20% راغی، 75 راغی، 250 راغی، 55 ارڅو چې راغی. صحیح ده. هغه بل شي ده. خدا هم معلومولي چې په دا کلاس کې د هر یو الګ کم پوزیشن راغی، اول نمبر، فرست پوزیشن، سیکنډ، تھرد، فورث، داسې په ترتیب سره. صحیح ده. نو زبل دغه تاسو دا فارمولا خیم ګوره ورته زه سمپل ونده تاسو ته لیکم چې لګي یو ماته 40% یو کس غوستي. صحیح ده. لاندې راولم فل ډاون کومه. فل ډاون د پاره داري تاسو یو خانه سره کې لاندې بیراولې سلیکشن وکي به کنټرول ډي وای نو لاندې بټول فل ډاون شي. صحیح ده. او دلته کې زور کومه چې وای 55 ده د دې بل کس ور کومه چې دورورا درش پته ده. صحیح شو. د دې بل ور کومه چې وای د پرسنټیج راغله ده واویا. صحیح ده. د دې بل ور کومه چې د پرسنټیج راغله ده اتاتیا، او د بل پرسنټیج زویم چې راغله ده څه 15. دا وسره سمپل ونده کې څو کسان دي دا پرسنټیج راغله ده. خود پوزیشن معلومول دي چې 1 څوک ده، 2 څوک ده، 3 څوک ده، 4 څوک ده، 5 څوک ده. سپک کسان دي ټوټل. نو دلته کې موږ په دې بل ځای کې ورته موږ لګو فارمولا ایکوال بیا رینک، رینک نه بعد بریکټ، بیا دا یو خانه بزر واخلم. دا یو خانه بزر واخلم نو چې کلم تاسو مقابله کوي چې دا کس اول لګ دویم دی نو د یو کس سره به د نورو کسانو مقابله کوي، یعنی کمپیریزن به کوي. صحیح ده. کمپیریزن چې تاسو ونه کوي نو هغه کس نشي معلومه دا اول لګ دویم دی، بل کس به ته مخامخي هغه به د سره مقابله چې دا اول لګ دا یو اول دی، یو اول دی، یو دویم دی کنه. نو دې خانه موږ مقابله کولې چا سره، چا سره موږ مقابله کولې تاسو به سره بیا ولګوي کومه چې دا یو خانه ده A1 نوم دی. د دې به می کومه ولګول ته مې چې دې خانه د پوره رینج د دې پوره شپک کسان چې دي د ټولو سره د دې A1 چې د ټولو سره مقابله وکړي چې په دې ټولو کې د پسوم نمبر ده. ابه په سیده بریکټ سمپلی اور بند کی انټر به کی نو دی وی چې په دې ټول رینج کې د په 15 نمبر ده. سیده. نو دا فارمولا وسلان دې موږ فل ډاون کوولې چې دا بار بار خو په دې یو خانه کې موږ نشو کولای چې یو کس دغه پیدا کوګنه چې یو کس معلوم کو چې کم کم پوزیشن ده. یو فارمولا موږ لیکه دا موږ لاندې راولو او به فل ډاون کنټرول ډي کوو لکه د دې خانه سره سره لاندې نور سلیکشن موږ لاندې پورې سي دا او به کنټرول ډي کو یا دا یو خانه سلیکټ دا شپ بٹن پریس ونی چې لاندې راشه نور یو سره په خپل سلیکټ شي. سي دا کنټرول ډي بٹن هوا. خدا چې کله موږ کنټرول ډي بٹن والا نو ته کې د دوه ته د ایک ایک ورکو پوزیشن او نور هم څه مسله مسائل وکړه. نو دې وجه ده، دې وجه ده کنه چې کله موږ دا فارمولا لاندې فل ډاون کو نو اتوماتیکلی دا A1 چې کوم لیکل شوی دی A1 خدا خانه دا B1 شي. B1 لکه لاندې دلته چې کله فارمولا تراشي نو B1 شي، دلته راشي C سوري A1 دی نو A2 شي چې دلته ورسي A3 A4 A5 A6 پورې داسې طریقه باندې دا شان دا پوره رینج نو دا پوره رینج هم A1 A2 شي او A6 چې کوم دی A7 شي او به بل خانه ته راشي A3 شي او هغه به A8 شي. نو A8 چې کوم دی A8 دلته کې دا دی او دلته کې دا دی سوري. نو دا ګوره دا به داسې قصه شي کنه ټوله چې دا رینج خراب شي، یعنی لاندې لاشي ازه خالی دی نو هغه به فارمولا کار نه کوي. سیده. نو دې لپاره موږ سره کومه طریقه ده؟ دې لپاره دا طریقه ده چې دا رینج کوم موږ سره ده، یعنی دا A1 خو موږ غواړو چې A2 لاندې چې کله راشي د فارمولا چې فل ډاون شي نو A2 دي شي، چینجینګ دی وشي کنه. دا ورانی خانه خو موږ غواړو خو دا روسته رینج کوم دا موږ غواړو چې یو رینج موږ سره فکس. نو دې لپاره موږ دا فارمولا ایډیټ کو او دینه بعد دا چې کوم دوه موږ سره دغه دي دلته دا رینج کوم دی پورا دا موږ لاک کو چې دا لاک شي او لاندې نه فل ډاون کیږي. صحیح ده. نو لاک د لپاره یا خو تاسو په دې سٹارټینګ کې دا A چې کوم دی کنه شفت او 4 نمبر بٹن چې کوم دا 4 نمبر بٹن دا به کیبورډ نه پریس کړئ نو دا ډالر ساين براشي او دینه بعد بیا ډالر ساين راولي نو دا خانه اوس لاک شو. صحیح ده. او د قشانه دا بلم دا کولای شي خو یا د سر ته راشه او F4 بٹن و د کیبورډ نه F4 بٹن اتوماتیکلی به دا خانه لاک شي. نو چې انټر کی نو دا 15 پوزیشن ورکړل شو لاندې راولا کنټرول ډی کا نو ټول د خپل پوزیشن ملاوي شي د شپږم او د اول او د کوست بیا ترتیب ورکول غواړي چې یو اول دی بر راشد دویم دی ورپسې راشد دا به ترتیب دی کنه شپږم لاندې دی او اول په دې ځای کې دی او دا څنګه نو دا پورا رینج براونی سي او په دې هوم مینیو کې تاسو محدود درې سورت
سورت آپشن دی سورت مطلب ترتیب ورکول نو ته کې سورت به سمالست ټو لارجست یعنی وړو کې د بر راشي او به په هغه په غټ لاندې راشي په دې باندې کلیک وکړي نو دې بتا ته وی کنه چې دا کم سلیکشن ته اغسته دا به ایکسپینډ کیږي یعنی دا به نورم لګونده کی خوريږي ولی چې خواته د چې دا یو چې برزي کنه نو چې دې سره به اتات یم برزي نو دا خواته زیبه مو سره بدلیږي ما سیده بدلېږي دا اوکې مې کو وګوره 1 2 3 4 5 6 یو ترتیب جوړ شو سیده نو زه امید لرم چې دا فارموله به تاسو پوښي اوس د نیټورک ډیس تر ازو نیټورک ډیس کې دا دی کنه چې دې کې ته دوه ډیټ ورکې دوه ډیټ معنا چې زما سره یو کمپنی د پاره کې کسان دی داخل شو کار شروع کو نو بیا څو ورځې کار کړي هغه موږ معلومو چې کسان څو کار کړي کنه مثال په تور باندې زوایم چې را 2012 په دې تاریخ باندې دا 15 کسان دي موږ سره شپږ کسان دي دا په دې ورځ باندې دلته کې راغله سیدا څو ورځ باندې راغله په دې تاریخ باندې دا راغله سیدا نو دلته کې دا بیا د تاریخ د بل تاریخ هم زه راولم او دلته کې زه چینج کوم دا ورځې دا تاریخ پنځم کوم دا تاریخ لس کوم دا بل تاریخ پنځلس کوم د بل ځای راځم صرف تاریخونه به بدلوم سیدا دا 19 کوم دا 22 کوم او دا 10 وسرورا خبره دارا چې په دې ځای کې موږ سره رینج منګل ته کې انټر کړل یو کس راغی په دې تاریخ بل کس راغی په دې تاریخ بل مطلب ټول په دې تاریخ باندې کسان راغلي سیدا دلته کې به دا دی ورځې دی ورځې پورې دی ورځې نه وغله دی ورځې پورې کار کړی نو موږ ته بسنګ معلومیږي چې د څو ورځې کار کړی هغه ورځې موږ ته معلومول دي نو هغه موږ په دې فارموله باندې راوځو نیټورک ډیز باندې او یو خبره به بل ده چې دا به اتوار او هفته ورځ کوم دی کنه سنډه او سټرډے دا دوه ورځې په کې نه حسابيږي صحیح دا په کې نه حسابي ولې چې دا د انګريزانو سافټویر دی هغه دغه دوه ورځې کنسیډر کوي د چټیانو په تور باندې نه په دغه ورځ باندې دغه ویلګه هالیډیز وي صحیح دا موږ ولته فارموله لګو ایکوال نیټورک ډیز صحیح دا نیټورک ډیز به دغه نه بعد دغه بریکټ اول به ورکی دا خانه صحیح دا خانه ورکی دا خانه زمونږه سٹارټینګ دی او به صرف کومه ورکی او په کومه نه بعد به بل خانه ورکی صحیح جست سمپل او دغه نه بعد به بریکټ بن کی انټر به کی نو دی وی چې د دوه ورځې کار کړی دی صحیح دی یو کس او دا به لاندې راولل تګي سلیکشن به کی لاندې پورې به کنټرول ډی کې دا فل ډاون شي نو ته به ټول وخی چې چا څومره کار کړی دی ورځې کار کړی دی 10 ورځې کار کړی دی 12 ورځې کار کړی دی 15 او دا ولې نه ښکاری د دې بم پته لګولې چې دا ولې نیټورک ډیز D6 C6 D6 صحیح دی ته ورته تاریخ بدل کو تاریخ هم بدل کو تاریخ مسله نو د شل ورځې کار کړی صحیح دا زمونږه نیټورک ډیز والا فارموله چې تاسو ورځې وباسره چې یو کس څومره کار کړی دی هغه نه بعد راځم د دوه فارمولې دا بالکل سمپل ایزی ونده کی فارمولې دي ناو او ټوډے فارموله چې کوم جست ایکوال به ولګي هغه نه بعد به ورشي ټوډے به ولګي صحیح دا په دې کې ته هیڅ نه لیکل صرف دا بریکټ به سٹارټ کې شپ نو نمبر او سره بیا وای شپ 0 ټوډے فارموله به ولګي بریکټ به سٹارټ کې بریکټ به بند کې بس انټر به کې نو دې بتا نن تاریخ وخی لګا نن ډیټ به ته وخی نن څوم تاریخ دی کم کال دی او څه حساب دی صحیح دا او ورسره دا بل فارموله دا ایکوال ناو کې به هم ته چې کوم دی بریکټ به سٹارټ کې بریکټ به بند کې او انټر به کې نو په ناو کې او په دې کې دا فرق دی په دې کې په ناو کې به سره دا سره کمپیوټر نه به ټایم هم راوخلی او ټایم هم درته وخی او په دې بل کې به صرف تاریخ خي او په دې کې به سره ټایم هم وخی دا سره فارمولې زه امید لرم چې تاسو به خوشی وي او ذکرې به پر روانو ویډیوز کې موږ نورې فارمولې ګورو دغه پر ماته اجازه راکړئ د الله پامان